السلام علیکم په خیر رالی ټیسټ لورز پښتون چینل ته تاسو ټول څنګه یې نن زما ریسیپي چې دا هغه د سپیګیټي ریسیپي ده چې ډیره ارسانه طریقې سره د ډیرې خوندورې سپیګیټي چل به زه تاسو ته ښایم نو راځئ چې ریسیپي سټارټ کو ټولو نه پهله چې دی ما داسې هاف کپ چې دی ما اویل اخیستی دی یعنی کې نیمه پیاله غوړي هغې کې ما کیما واچوله یو پیاله دا به موږ ښه مزیدار فرای کو 5 منټ دپاره چې دا کیما چې دا د مزیداره شانتې فرای شي نو هغې نه پس چې دی بیا 2 چکن پیسز چې دي هغه ما بویل کړي وو خوټ کولی مې وو هغه ما ریشې ریشې کړلو هغه مې پکې واچولو هغه به یو 2 منټه پکې فرای کو نو هغې نه بعد چې دی بیا مخکې سټیپ ته به ځو دلته به موږ ایډ کوو یو چمچه دھنیې والا پاوډر او بیا هغې نه بعد چې دی یو چمچه چې دی سور مرچکې به پکې اچوو نو هغې نه پس چې دی بیا به موږ مالګه پکې اچوو او مالګه چې دی هغه تاسو یو چمچه پکې واچوئ تاسو بیا مخکې چیک کولی هم شئ که کمه نو بیا تاسو نور هم ایډ کولی شئ دا به ښه مزیدار مکس کو نو هغې نه پس چې دی موږ به ویجیټیبلز پکې واچوو پیاز به پکې واچوو او شنه مرچکې به پکې واچوو او دغه سور چې تاسو ته ښکاري دا ټماټر نه دی که نه نو دغه چې دی د شمله مرچ دی تاسو به چې کوم هم شمله مرچ تاسو ته اساني سره اویلیبل وي تاسو هغه هم پکې ایډ کړئ دلته چې دی زه تقریبا نیمه پیاله کیچپ پکې ایډ کوم دغه تاسو مست به تاسو چې کوم د ساسز او کیچپس دي دا به تاسو مست ایډ کوئ دلته ما 15 چمچې سویا ساس ایډ کړلو 4 چمچې ما چیلی ساس ایډ کړلو دا ساسز چې دي د تاسو به مست ایډ کوئ د چاینیز ډیشز چې کوم هم دي یعنی کې د سپیګیټي چې موږ جوړو دی کې به تاسو د مست ایډ کوئ دا به موږ ښه مزیدار مکس کو او یو 2 منټه به فرای کو ډیر زیات نه چې سبزي ډیر زیاتې پخې نشي پکې دلته ما یو دیګچي کې اوبه اخیستې دي هغې ته ما لږ شانتې غوړي واچول یو 2 چمچې یو غټه چمچه یا 2 چمچې چلو تاسو 2 چمچې مالګه پکې واچوئ دا هم مکس را مکس کوئ او تاسو لږ انتظار وکړئ چې دا کله خوټ کېدو ته راشي نو هغې نه بعد چې دی موږ به سپیګیټي پکې واچوو سپیګیټي چې اوس موږ اچاو د به سپیګیټي چې دی د به په دیګچي کې پوره نه راځي نیم به بری نیم به لاندې تاسو به اوس وګورئ خو دې کې فکر خبره نشته دی که تاسو دومره غټه دیګچي نه یوز کول غواړئ چې دا پوره پکې راشي نو دا همدغه شانتې کېدی بیا به دا یو سایډ چې نرم شي نو دغه بل سایډ به خپله پکې واچېږي دا به تاسو داسې یو 5 منټ دپاره به تاسو بویل کوئ په نارمل آنچ باندې په ډیر تیز باندې نه چې دا نرم هم شي او ښه مزیدار دغه شي او ډیر زیات به نرموئ نه تاسو بیا د لاس سره داسې ګوتې په هیلپ سره تاسو دا وکتلی شئ چې دغه چې دی دا څنګه نرمه شوي دی او که نه او بیا دا چې دی 5 منټ چې تاسو دا دغه کوئ وخوټ کوئ نو هغې نه پس چې دی دا به بیا تاسو چاڼ کوئ یو لوښي کې او تاسو کوشش وکړئ چې چاڼې کوئ نو هغې نه بعد چې دی په یخو اوبو باندې ووینځئ چې بیا تاسو سپیګیټي چې دی لاسټ کې یو بل سره انخلي نه او سم یو سپیګیټي بیل بیل پریت وي مزیدار تاسو که په دې چینل باندې نوی یې نو دا چینل تاسو خپلې اسانۍ دپاره سبسکرایب کړئ او تاسو په پښتو زبان کې تاسو ته زه ریسیپیز جوړوم مزیدارې او نور مزیدارې نوې ریسیپیز دپاره تاسو د چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن خامخا پریس کړئ چې بیا زما هره ریسیپي تاسو ته میلاویږي دلته زموږ دغه مکسچر چې دی دا تیار شو ما 2-3 چمچې سرکام پکې ایډ کړله هغې نه بعد چې دی موږ به دې کې سپیګیټي واچو سپیګیټي چې دی هغه به ښه موږ مزیدار به یې مکس کوو چې دا مکسینګ کې به تاسو خیال کوئ چې دا ښه مزیدار مکس شي نو دې ټیسټ چې دی دا به مزیدار وي نو دا به خوندورې جوړیږي او بل یو مین سټیپ هغه دی چې تاسو دې ته دم ورکوئ نو تاسو 5 منټ دم ورکوئ په دې نه زیات مه ورکوئ او ځکه چې دا بیا ډېرې زیاتې به نرمې شي زموږ سپیګیټي او بیا به دا یو بل سره نښلي او بیا به مزیدارې نه خوندورې به نه جوړیږي دا تاسو بس اوس دم کوئ او 5 منټ دپاره به یې دم کوئ او په ښه کم اور باندې چې اور ډېر زیات کم وي دلته چې دی زموږ سپیګیټي تیار شول خو خوندور مزیدار سپیګیټي دی دا به اوس موږ سرو کوو او انجوی کوو به یې تاسو د کوکینګ او د بیکینګ حوالې سره څه قسم ریسیپي هم غواړئ چې تاسو ته زه اپلوډ کوم تاسو دپاره د ویډیو جوړه کوم نو تاسو ماته کمنټ سیکشن کې ووایئ زه به تاسو دپاره جوړه کوم اوس ماته د بله ویډیو پورې اجازت راکوئ الله حافظ